ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حجی په نننی لیکچر کې به منګه د کمپیریټیو او د سپرلیټیو د فارمیشن مطابق خبره وکاو چې کمپیریټیو او سپرلیټیو ډیګري زمونږ سره په کم طریقو سره جوړیږي. دلته کې زمونږ سره 6 رولز دي د فارمیشن اف کمپیریټیو اینڈ سپرلیټیو ډیګري. حجی نو اوس ګورئ. Formation of comparative and superlative degree. Rule number first go रहे. Rule number first go रहे. For short one syllable adjective add suffix er and ast. चिकन जमंग सरा one syllable word भी. वन सिलेबल वर्ड मतलब शॉर्ट एडजेक्टिव زمنګ سره نو مونږ به د هغې د کمپیریټیو سره مونږ لګو به ورسره په اخره کې ای آر سفکس مطلب کم چې ورسره په اخره کې لګېږي نو د دغه ورډ په اینډ کې به مونږ ایډ کوو ای آر د کمپیریټیو ډیګري سره او د سپرلیټیو ډیګري سره مونږ ایډ کوو ای ایس ټي. ګورئ ورته ګورئ وتا سمال ورډ سمال ته وګورئ. د دې چې کله مونږه کمپیریټیو جوړو نو موږ څه وکړو د دې سمال سره بدل کې موږ ولګو ای آر نو سمالر شو. اوس چې کله موږ سپرلیټیو جوړو موږ څه کوو د دې سره په ان کې لګو ای اس ټي وو سره لګو ولې دا زموږ سره ون سیلیبل ورډ دی. ها او د قص زموږ سره رچ هم دی. نو رچ ته وګورئ رچ چې زموږ سره شارټ ایجیټیو دی ون سیلیبل ورډ دی. نو چې کله موږ د دې کمپیریټیو جوړو د دې په اینډ کې موږ څه ولګو ای آر ولګو څه موږ ولګو ای آر موږ ولګو نه د دې نه جوړ شو ریچر. او چې کله د دې نه موږ سپرلیټیو جوړو نو موږ څه وکړو د دې په اینډ کې موږ ای اس ټي ولګو نو د دې نه به جوړ شي ریچست. نو ریچ ریچر ریچست پوه پېښوي. حاجی اوس بل یو رولز ته ګورئ. حاجی اوس ګورئ وتا when an adjective and only r and st. اوس زمونږ سره یو adjective دی او د دې adjective and زمونږ سره په ای سره شوی دی. نو چې کله موږ د دې کمپیریټیو ډیګري جوړو د دې سره موږ اونلی اینڈ اونلی آر به سره ایډ کو او د دې د سپرلیټیو ډیګري سره موږ په اینډ کې به سره موږ ایډ کوو به سره لګو به سره اس ټي به سره لګو. لکه ګورئ وتا اوس ګورئ وتا جی یو داسې ورډ چې داغه اینډینګ شوی په ای سره نو د دې چې کله موږ کمپیریټیو ډیګري جوړو د دې په اینډ کې به بیا موږ لګو به آر او چې کله موږ د سپرلیټیو ډیګري جوړو د دې په اینډ کې به موږ بیا ایډ کوو به اس ټي. لکه فور ایگزامپل ګورئ وتا لارج چونکې د لارج اینډینګ چې شوی دی په ای سره شوی دی کنه نو چې کله د اوس د دې کمپیریټیو ډیګري لګوما جوړوما نو زه به څه کوم زه به د دې په دې اینډ کې بدل کې آر پوټ کما چې آر ولګوما چې کله سره ما آر ولګو د دې به کمپیریټیو ډیګري جوړ شي نو لارج دې سم په هغه کې آر به سره ایډ کو دا څه زموږ سره دی لارجست. نو چونکې د اینډینګ په ای سره شوی دی نو موږ سره اونلی اینڈ اونلی سم څه ولګولو اس ټي مو سره ایډ کړه نو د دې نه جوړ شو لارجست. څه دې جوړ شو لارجست جوړ شو اور لارجست کوم دی زمونږ سره سپرلیټیو ډیګري راغلی. دغه زمونږ سره دی نایس نایسر نایسست. حاجی اوس بل یو رولز ته ګورئ. اوس ګورئ when an adjective and a consonant and before consonant there is a vowel. So for making its comparative and superlative degree
we will double the consonant. Mang basa ko, we will double the consonant and put ER-N-E-S-T. Was gore wata चिकल जमंग सरा यो इजिट यो दा सरागे चिदागे एंडिंग पर कॉन्सोनेंट सरा शेवे दे कॉन्सोनेंट सतवेले कीगी कॉन्सोनेंट देते वेले कीगी चिकल मंगा द अल्फाबेट ना ए ई आई ओ यू टी मंगा उबासु लगा फॉर एग्जांपल गोरे होता हाजी तो देते वेले कीगी कॉन्सोनेंट होता है लिखिएगी और देते हुए लिखिएगी वावेल हाजी गोरे तो चिकल जमंग सरा यो इजिट यू दागे एंडिंग जमंग सरा पदे वर्ड सरा वशो मतलब प कॉन्सोनेंट सरा द एंडिंग वशो और द दिन मख की जमंग सरा रागले वावेल जमंग सरा कम दी ए दे ई दे आई दे ओ दे यू दे ची दी word दी अल्फाबेट ना दी लेटर ना मख की जमंग सरा दी वावेल ना तियो हम मख के रागले मतलब ए ई आई ओ यू न तियो हम मख के रागले नमंग बिया सको द कॉन्सोनेंट चिकोम दे दा बा डबल की बा और दी द कंपैरेटिव सरा बिया मंगा पुटको ई आर और द सुपरलेटिव सरा मंगा बिया पुटको ई एस टी फॉर एग्जांपल गोरे होता गोरे होता चोंकी तीन जमंग सरा दे यो शॉर्ट सलेबल दे जमंग सरा नदल के मंग सवकला ऑलरेडी मंग रूल दासी वेले चिकले एंडिंग जमंग सरा प कॉन्सोनेंट सरा शेवेवी चोंकी द इन जमंग सरा कॉन्सोनेंट और द नमक के जमंग सरा वावेल लागले देखना दे वावेल तव गोरे द जमंग सरा वावेल लागले देखना नो वस चिकले मंगा द दे ज कंपैरेटिव डिग्री जोड़ो मा जोड़ो मा द दे ज कंपैरेटिव डिग्री जोड़ो मा द इन बडबल छे द इन मा डबल को और दल के सर ई आर वाला गोमा दल के जमंग सरा बसवशी बल का दोस गोरे दल के जमंग सरा द इन बिया डबल छी और दल के डबल गोमा ई एस टी नदीना बजोड़ सी सुपरलेटिव डिग्री नमास्ते लोगों द दे पर कंपैरेटिव डिग्री की मा द कम कॉन्सोनेंट क्यों दामा डबल को दल के जो कोने पर सुपरलेटिव की मा द द कॉन्सोनेंट लेटर एन चिकोम दे मा सो को मा डबल में को नो और ई एस टी मो सरा जम को सरा व में लगा वो सरा पुट में को सरा नदीना जम सरा सुपरलेटिव डिग्री जोड़शवा 10 टेनर टेनेस्ट दत्त जमन सरा दत्त से जमन सरा बल एग्जांपल दे सेट एस एडी सेट चूंकि दाडी चिकोम दे जमन सरा कॉन्सोनेंट दे और द कॉन्सोनेंट नमक की जमन सरा वावेल लागले दे वो चिकल दी मंगा कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री जोड़ो नदी दा कॉन्सोनेंट चिकोम दे दा मंगा डबल वेगु सहीदा और तो कंपैरेटिव को सर मंगा ई आर वाला गो और प सुपरलेटिव डिग्री की बाबा सर मंगा ई एस टी वाला गो तो दा बजूची सेड सेडर सेडेस्ट